ډیر ملګری داسي چې هغه کله کاړه د پېټرول نه ګیس تاړی کنه نو بٹن چې دا غو ځل وای غو ځل بنې وای داس په پېټرول کې چې سٹارټ شي کنه بٹن به وې یو پیرا دا نه پېټرول نه نه ګیس ته کار بیٹر کې چې کم پېټرول لې چې تر سو پورې هغه نه ختم شوی گاډې نه بن شوی تاسو به ګیس تناړه وای یعنی بیا فلوټ کیږي بیا سلفونه ډیر غواړي بعض اوقات بیټری کمزوري بیټری کینی نو بیا غټه مسله جوړیږي اگر وہ ایکسیلیٹر نہیں سے پیٹرول وہ ختم تھی مکمل دا طریقہ پولاڑم دا او پروانم دا جس میں تو استا آسان یا غشان کا وہی بعد پیٹرول ختم شو صحیح شو گاڑے بن شو دیکھو نہیں سا بس اس پہ دیکھو بٹن تو نئے گاڑے بن جی صحیح دلته اوس ګوره دی تا بدا به سینجی شو صحیح ده دو سینجی ده اوس که ته سینجی نه پیټرول اتاړې دوه قسمه وړي یو په بند موړي چې دوه ځل بټن ووهي ډایرکټ پیټرول اتوړي او په دې طریقه موړي په دې طریقه موړي دا به یو ټکوې دا سینجی یو پوینټ شته کنه دا په ګیس سٹارټ ته پیټرول لاغه ګاډې ګوره ایکسیلیټر نه جي مکسنګ کوي بیا بھی وہ ہے مزہ پیٹرول شو آپ مو لے دگا طریقہ داڑو لیا روشان طریقہ مزہ گیس تھا بھائی واڑے واڑے تو گیس تھا مزہ کا طریقہ کار ہے ہاں بس سادے انجن سادہ گاڑے چگنیشن نہیں